الحمد لله الحمد لله الفتاح المنان ذي الطول والفضل والإحسان الذي من علينا بالإيمان وفضل ديننا على سائر الأديان ومحى بحبيبه عبده ورسوله محمد عبادة الأوطان وخصه بالمعجزة والسنن المستمرة على تعاقب الأزمان صلى الله عليه وعلى سائر النبيين وآل كل ما اختلف الملوان أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين وقال النبي صلى الله عليه وسلم المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من صلى علي عند قبري سمعته ومن صلى علي نائيا أبلغته إمام الأنبياء بلا اختلاف وتاج الأزبياء بلا اختلال وختم الرسل بالصدر المعلى نبي هاشمي ذي جمال أحب الصالحين ولست منهم لعل الله يرزقني صلاحا وقال تعالى في مقام آخر إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد زما عزت مندو الله رب العالمين من اوتاستا خپل دین مزیدار خیستا اسلام را نصیب کړی دی او د اسلام صحیح عقیدات اهل سنت والجماعه الله پاک هغه هم را نصیب کړی دی او الله رب العالمین من او تاسو ته اسلام یو بهترین وطن او مرکز را نصیب کړی دی او الله رب العالمین من او تاسو ته معاشره کلی او قوم ټول د اسلام او د مسلمانانو را کړی دی او الله رب العالمین من او تاسو ټول ته یو بهترین کتاب د زندگی تیرولو قران کریم را کړی دی او الله رب العالمین په دغه کتاب قران مجید کې من او تاسو ته د زندگی تیرولو قوانین اصول او طریقې او د هدایت او د کامیابی حاصلولو طریقه خي الله رب العالمین په دغه کتاب قران مجید کې یو ډیر بهترین مختصر کلام سرا زمنګ د زندگی مقصد او زمنګ د جن تیرولو طریقه منتخی الله رب العالمین قران کریم کې موږ مسلمانانو ته فرمایي یا ایها الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافا ولا تتبعوا خطوات الشیطان اے مؤمنانو تاسو داخل شئ په اسلام کې پورا او د شیطان یعنی چې ستاسو ښکاره دشمن دی دا غت تابعداری تاسو مکه وي اوس په اسلام کې داخلي دل نو مونږ مسلمانان یو یا ایها الذین آمنوا خطاب و مؤمنانو ته دی اوس په اسلام کې د داخلي دو بیا څه مطلب او معنا دا یو سړی مسلمان دی وخت بیا وي ته مسلمان شه د دې تفسیر مفسرین حضرات فرمایي اسلام یو ډیر وسیع مفهوم لري
چې د اسلام بنیادونه علما په پنځو تعبیراتو سره بیانې. اسلام مجموعه د عقایدونه، اسلام مجموعه د عباداتونه، اسلام عبارت دی د معاملاتونه، اسلام عبارت دی د معاشرتونه، او اسلام عبارت دی د اخلاقیاتونه. د اسلام پنځول وی شاخونه دي. یو شاخ د دې عقاید دي، دویم شاخ د دې عبادات دي، دریم شاخ د دې معاملات دي، سلورم شاخ د دې معاشرت دي، او پنځم شاخ د دې اسلام اخلاقیات دي. د دې وجنا قرآن کریم کې الله رب العالمین خطاب کوي مؤمنانو ته چې تاسو مسلمانان یې، عقیدہ مو د اسلام دا، عقیدی په لحاظ سره تاسو مسلمانان شمار کی گئی، لیکن تاسو ته حکم کوم چې په دې اسلام کې پورا داخل شئ. د اسلام او د دین دا سلور شعبې په ځان کې راولي. اسې نه ستاسو په ذهن کې راشي چې موږ کلمه ویلې ده، الله رب العالمین یو ذات منو، هیڅ قسم شریک ورسره نه لرو، پیغمبران منو، نبی علیہ السلام اخیرنی پیغمبر منو، قیامت منو، آسمانی کتابون منو، فرشتی منو، جنت دوزخ منو، نو بس من کامل مسلمانانیو. اسی نستاز و فزین کی دا سی راشی نی اسلام دا سلور شو بی هم زان کراولی، پدی باندی هم عمل کئی. اولنی شعبت اسلام عقیدہ دا، عقیدی پا لحاظ سربت مسلمان شمار شی، لیکن بے مشعبی تخیالو کی چستا عبادات شتک نشتا، تا منس کے کنکے، تا روجہ نسی کننسی، تا زکاة ورکے کنورکے، پتا حج فرض دی حج دی کڑی دی کندی دی کڑی، دا اللہ رب العالمین دا طرف نا پتا باندی کم کارو نا منع دی، اغت کے کاغب ریک دی، اس دا عبادات تی، نا پدی بے محسم دا مسلمانان سن سعی عمل شتا، سن سپدی بادی هم خیال ساتی. دی دو شعبو کی دو مسلمانان محنت ستا، ایمانم لری، عقیدم صحیح لری، او دا دی سر عباداتم کئی، لیکن دی دو مسلمانے دعوی نشی کولی، دی زان تکامل مسلمان نشی ویلی، دی دا سی نشی ویلی چی ما اسلام باندی پورا عملو کو، او زا کامل مسلمان امزک چی ما منزو کو، زا کامل مسلمان امزک چی ما در رمضان روجی اونی ولی، زا کامل مسلمان امزک چی زکاة و حج و غیر عبادات کو، ندا مسلمان دا مسلمانے پورا دعوی نشی کولی. اسلام صدر دیو گو اسی زنونم ندی، اسلام تا دری شعبی پریخی دی، دری مشعب سادی اسلام دا معاملات دا، ستا معاملات دے اسلام مطابق دی کندی. او زمان دا مسلمانان اسلام اولنیت و شعبیشتا، دری مشعبہ کی من مسلمانان دیر انتہائی پا کمزورے کے روانیو. معاملات زمان پا دکان کی سنگ دی، معاملات زمان پا معاشرہ کی سنگ دی، معاملات زمان پا کور گورن کی دبل مسلمان سر سنگ دی، معاملات زمان پا بازار کی سنگ دی. من دا بل مسلمان سر کمی طریقی سر معاملہ کو، اغیستل تی پا کمی طریقی سر کو، خرسول پا کمی طریقی سر کو، سنگ چی دا مانزس سیزونا فرض دی، سی واجب دی، سمستحب دی، سسنت دی، سحرام دی، سمکروح دی، دا اشان پا دی معاملاتو کم سیزونا فرض دی، سپک واجب دی، سپک سنت دی، سپک ناروا دی، سپک روا دی. من مسلمان دا دین مکمل غافل دی. من مسلمان دکانداری کو، لیکن دا دکانداری شرعی حیثیت نپی جنو. نن من مسلمان تجارت کو، لیکن دا تجارت مسائل نزد کو. نن من مسلمان پا دکان کے سودا رولو، پا بل مسلمان خرسو، لیکن دا دی حالت نگورو چی دا من پا جائز طریقے سر خرس کو، پا جائز طریقے سر مخرس نکو. دا دری مشعبات دا معاملات دا، سلور مشعبات اسلام دا معاشرت دا، چی تو پا زندگی پا معاشرت کے سنگ تیرے، پا کور کی پا سنگ زندگی تیرے. اسی نستا خیال راشی چیز پا جماعت کی جمع سر منزنکو، او کلمہ میں دا اسلام ویلی دا ز کامل مسلمان ندا خیال مکو. تو گور چی دا دین پینز شعبی تاکشتو کنشتی، تو مسلمانی دا نمکو ورکوٹی ندی کر، ننکہ کافر مسلمان تسپک گوری، دا دا مسلمان دا دی کمزورے پا بینا، دی دعوی دا کامل مسلمانے کئی.
عمل د کامل مسلمانې نه اوس وګوره په معاشرت کې ستا سره نږدې ورور دې په کور کې اوسېږي ته د هغه سره څنګه ژوند تېرې دا ژوند ستا د اسلام دي دا د نبی علیه السلام د شریعت مطابق دي دا د الله د وینا مطابق دي چې په کور کې ستا د ورور سره ژوند اسلام نه دي ته څنګه وېز کامل مسلمان په کور کې ستا د پلار سره ژوند مسلمانې نه دي ته څنګه د مسلمانې دا وکړې اسلام خو خالد دی دو سیزون نوم نه دی چې ته یو عبادت ته بل قائد بس مسلمان ولې پکور کې تر خپل حیثیت اسلام نه کوي پکور کې د مور حیثیت تا ته اسلام نه کوي پکور کې تا ته د خور حیثیت اسلام نه کوي پکور کې تا ته د خزي حیثیت اسلام نه کوي پکور کې تا ته د بل مسلمان چې تا سره پکور کې بچی دی دا غه حیثیت اسلام نه کوي تا سره دیوال په دیوال ګوانډري تا ته د اسلام نه کوي اسلام کو څو ورکوټی شي نه دي اسلام دا خو د قیامت دورج پوری د تمام نظام او د قانون نوم اسلام قیامت دورج پوری چې سکیږي د دې ټولو قانون د دې ټولو طریقه د دې ټولو د پاره عمل جن تیرولو طریقه ته اسلام پوری دا سي نشي ویلي چې د نن سور له سو کال اسلام مخکيو اوس نشتا نه اسلام به د قیامت دورج پوری کته وی چې نبی علیہ السلام په دور کې اوسې جنو او نن سبا ستر دی به زه حکم شي اسلام ته یو جامع مکمل نظام حیات دی قیامت دوره دې پوری څومره انسانان پیدا کیږي دا غي د جن طریقه به د اسلام کې موجود وي قران کریم کې الله فرمایي الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا نبی علیہ السلام ته الله پاک څه فرمایي پتا باندې ما خپل نعمت او دین پورک او زه په دې خوشاله او بیا قران کریم کې ولې الله پاک څه فرمایي ان الدين عند الله الاسلام بل جه فرمایي و من يبتغي غير الاسلام دينا فلن يقبل منه دین اسلام الله خوښ کړي قیامت د ورځې پورې قبلې دن کې دین صرف اسلام دی دا اسلام به موږ پیژنو چې دا اسلام د سنم اسلام د منجنم دی نه د منجنم لري اسلام د زکات نوم دی نه د زکات نوم دی اسلام د روزي نوم دی نه د روزي نوم دی اسلام د صدقې نوم دی نه د صدقې نوم دی اسلام پیدا شوی تر د وفات پورې ته به جن څنګه تیرې د دې جن نوم اسلام دی ته چې پیدا شوی ستا د پیدایش نه تر د وفات پورې په تا چې کم حال راځي دا حالت به ته څنګه تیرې که حال دې ضرور سره راغی د پلار سره راغی دکاندار د ګاډ سره راغی مزدور د خپل نیک سره راغی په کور کې خاوند د خزې سره دی راغی پلاری د زوی سره دی راغی او زوی د پلار سره دی راغی دام تا ته اسلام کوي کنه ولی مسلمانې سره دومره کمزور ده نن موږ مسلمان امن غواړو نن موږ مسلمان د زړه اطمینان او امن پسې په معاشره کې امن پسې سترګې سپینې شوې لیکن امن موږ نه مونږ ولی زمنګ د مسلمانان معاشره کې اسلام نشته نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمای المسلم من سلم المسلمون من لسانه و یده مسلمان هغه دی سلم المسلمون من لسانه چې محفوظ مسلمانان د دې سړی د جبې د ضرر نه و یده او د دې مسلمان د لاس د ضرر نه چې ته وي زم مسلمان بل مسلمان ته تکلیف نه رسوم دا بل مسلمان وي زم مسلمان زم تکلیف نه رسوم امن برازي کنه برازي خامخا برازي نن موږ مسلمان امن پسې ډون شو ته د شپې یو په بجې خدای دې کور نه وځو تا له څوک د زمري سره درکې ته د کور نه وځي تا ته خطر ده ته په یو سرکاري پوخ روډ باندې د شپې نشته به یاري یریږي څوک را ته سونه وځي ولی دا ملک مسلمانانو دي ټول خلک یو الله مانی او ټول خلک جمعه کې منځو نه کوي او دا ټول خلکو کلمه لا اله الا الله محمد رسول الله دا ولې تا ته عمل نشتا اسلام باندې عمل نشتا اسلام مونږ او تاسو خاص کو صرف د جمعه پور اسلام مونږ او تاسو خاص کو صرف د مولا پور اسلام بچا کې ګورو صرف مولا کې به ګورو اسلام بچا کی ګورو صرف په جمعات کې به ګورو او جمعات ته چې وزو نو چپړ سره زمونږ د اسلام ما ملخت نشي ورته دا زمونږ د مسلمانانو جمعات کې چې دا بل مسلمان پر دې چپړ یو سر نو دا مسلمان نه دي د دې اسلام دا نه کې چې ستا چپړې ټولو پر دې موړه
اسلام خود تا صرف دان و چودری گا اللہ اکبر منزکا او باقی خیر اسلام تا تا دام ہو اسلام کی سلورم شعبت اسلام معاشرت او تا دیر دیر وی کرداد اسلام نبی علیہ السلام سا فرمائی مسلمان اگر چپل مسلمان تا دا جبی او دا لاز دا ضرر نمخفوص پاتی شی امام غزالی رحمت اللہ علیہ یو دیر وی عالم تیر شوی دی اللہ رب العالمین دیر جات علم ورکڑ امام غزالی رحمت اللہ علیہ فرمائی چھ زناور پا دری قسم دی زناورو دری قسم دی اول قسم حقا زناور دی چھ اگر کی سراسر پیدا دا انسان دا پارا ہس قسم نقصان پکی نشتا لکہ پکور کستا ہوا دا لکہ جو اندیوی امستا دا پیدی دا او کملکی دا لال دکڑا امستا دا پیدی دا یعنی دا دی جن دا عمر بول استا دا پیدی دا در زناور یو قسم سراسر پیدا او دیم قسم در زناور سراسر نقصان دی لکہ مثال مار دی یا لڑم دی دی تا سر سخیگر نکی دی پتا چک لگی تا در زرر در رسی یا مثال پر زنگل کیوں کہ بل زناور دی در اندگان دی تا تو پیدا ندر دی دی که سراسر نقصان دی او دریم قسم د زناور هغه دی چې هغې کې نه پیدا شته او نه پکې زره شته لکه مثال زمونږ استاذ دې ګوند کې پیشو ګرځي نو په دې پیشو کې پیدا نشته خو نقصان هم نشته تا ته څه وایي یا مثال دامیږي دی یا حشرات الارض دی نو تا ته خو څه وایي نه خپل ژوند تېروي خپل کار سره کار ساتي دریم قسم د زناور دا دی امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ فرمایي چی انسان اشرف المخلوقات دی دا دی دری والو زناور نا دی انسان مرتبہ اچت دا غی وجہ دا دا چی دا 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 دن دا پینزو شعبو سرت تعلق یو عقیدہ زناور عقیدہ نی لری زناور خوب زناور دی مکلف نی دی اگر پا آخرت سکی او پا جنت سکی او پا جانت ہا مکلف نی دی ناول قسم دا عقیدی دا دا مسلمان سر انسان سر تعلق ساتی زناور پا دی سر سکی او نور دی اسلام چې کومې څلور شعبې دي لکه مثال عبادات دي معاملات دي معاشرت دي اخلاقیات دي دا د انسان دي نو کې انسان کې دا وی دی اشرف المخلوقات او الله فرمایي چې ما ته په دې ټولو زناورو باندې وجود پیدا کړ زناور تا ته نه در رسي ستا مرتبه د انسانیت ده او د دې زناورو مرتبه چې ده دا ستا نه ښکته ده انسان مرتبو چتا تدی وجنا قرآن کریم کے اللہ رب العالمین انسان مبارک فرمائی چی ما دیر پخیستہ شکل و صورت باندی پیدا پخیستہ صورت زناور نہیں آدی پا دنیا کی سم رہی قسمون زناور دی اگر نہیں آدی چی دامی خیستہ پیدا صرف انسان یادی چی دامی دیر مزیدار پیدا انسان مرتبہ اشرف المخلوقات دی دی وجنا انسان پزمک حاکم دی انسان پزمک محکوم ندی انسان پا دی تمام زناورو باندی دا بادشاہ حیثیت لری دا زناور دا دلان دے کار کر امام غزالی سے بھئی اول ہم کوشش کو چی دا زان انسان جوڑ کر انسان پا پس جوڑی گی دا دین پا دی پنزو والو شعبو باندی پا عمل سر اول عقیدہ عقیدہ دی کلک ساتا پا پیسو بدلے گا ما چنن دا تجاسرہ اس میں لوٹنو گل او اگا پس روان دا سمکو دا عقیدہ دا سیو ساتا لکه مثال افغانستان کې چې کوم مجاهدین جهاد کی دا غي پشان عقیده او ساسا چې دنیا و تکرړو نه مخه تکی دي د غنالم زماد الله په نظام باندې یقین دی غبا قائمو اسم نور نه منو عقیده دا سه ساسا د دې عقیده د خاطر خلق زانو نه ټوټي ټوټي کل لیکن عقیده چرته پرې نه کودا سوا زمنګ د پاکستان ناپوی مسلمانان چې نن و تاسو لګي مونته پیسې او خی په سبب یاد اغي سړی اب یادی ته نه ګوري چې زما د عقیده خراب شو اخرت مې برباد شو که څنګه شو پروین نن سبا دا حال ډیر جات الله پاک دې رحم وکړي نو دا ټول اول انسان د ځانه جوړ کا امام غزالی رحمت الله علیه فرمایي او کوي چې په اسلام باندې عمل نشم کولی او دا پنځه والو شوبې خډيري ګران دي زناور جوړیږي ستاخوا خدا او چې زناور جوړیږي نو په زناور کې بیا اولنې قسم جوړ شو زناور خدری قسم دی انسان تا مرتبه نخکتا کچھ دی کی زناور جوڑے گی دا اولا نئے قسم زناور جوڑ شا چی چاہتا دے پیدا بھی نقصان دی ورطا نی ہم زناور دی لکہ غوا زناور دی تا تا پیدا در کی نقصان نہ در کی نبیاد غوا پشن دیو زناور جوڑ شا
زرر چاہتا مور کو او کہ بیا خام خواہی چھے دا اول قسم زناور ہم نو جوڑی گا نو بیا دا دریم قسم جوڑ شا چاہتا زرر ہم مرسوا کچاہتا پیدا نشی رسو دا لیکن مثالی او پیشو دا ناگا چاہتا زرر ہم نسی او چاہتا پیدا ہم نرسی خدا دیم قسم زناور مجوڑی گا دیم قسم زناور لیکن مثال پلاری او سپی دی او اگا خلق کو باندی چک لگی خلق کو تکلیف رسی چاہتا پیدا نور کئی یا مثال مار دی ناگا تا تا پیدا ندر کئی پتا باندی عموماً اثر دا تکلیف کئی دا سی مجوڑی گا او کنا بالپرست ویچی جوڑی گا ما نو بیا بستاد آخرت انجام دیر خطرناکی امام غزالی رحمت اللہ علیہ فرمائی مولانا نور رحمت اللہ علیہ دا یو دیر ہوئی حکیم تیر شوی دی او دا مقیب مناسبت سر دیر جد بہترین مثال ذکر کی اگر یو کتاب دی معارف مثنوی مولانا نور رحمت اللہ علیہ یو واقعہ ذکر کردی دا چیو انسان دی او اگر دروازی اوت او ڈیوے راواغشتا دا گرمی پٹی او بازار تلالو خلق و تویزی انسان گورو یو موتی چلے گا تو سکی دا دون آسمان کی تاتا ور نکاری وزم دا ورم دا رنا دا دنیا کی خلق دا گرمے رس پا دکان کی سوری تو پڑ شوی او تا ڈیور آغیش تیرا تو پا دی وقتی زان تا رنا بدی نکی یو تا پوز کی چی سیف دا تلی ونی روغی سگوری ویز انسان گورو ولی دا گاد چی ولار دی بازار کی دا سدی دا دکان کی دکاندار ماما دی دا سدی دا دنیا تلی وی انسان گورو خلق تر آغون شو جسے و تکم انسان گورو و از اغا انسان گورو چی حقیقت کی انسان گورو دا جکم کاری ظاہر انسان دی حقیقت کی زناور دی دی خبر تخوا کی ظاہرہ خوب کاری چی لاسون دی خبی دی سرگیری خوبو نری خبر گئی تو دنیا گٹ وٹا باندی پی گی لیکن دا انسان حقیقت کی ندی حقیقت کی انسان بل دی حقیقت کی انسان بھی صدی کم انسان گوری اگر انسان گورم چیغ اللہ پی جانی اگر کی اسلام بھی ورنہ کدا اسلام بھی کدا انسانیت بھی نبی نبی علیہ السلام ہم انسان دی او ابو جہل ہم انسان دی موسیٰ علیہ السلام ہم انسان دی او فرعون ہم انسان دی فرق سکی نشتا یو انسان دا جہنم خشاک جوڑی گی او بل انسان دا جنت تکر دا جنت پی ذمہ دار جوڑی گی دا جنت دا لوی مرتبی خاون جوڑی گی پرخستہ کی رشتہ حالانکہ انسانان دوار دی دا چکم انسان فرعون دی دام انسان دی او موسیٰ علیہ السلام انسان دی نبی علیہ السلام ہم انسان دی او ابو جہل ہم انسان دی انسان خود دوار برابر دی غوگونہ سر سر گیت بارو دی فرخستہ او غٹ فرخستہ دی انسان اگر انسان دی چیغد اللہ پا حکامات چلی گی او کدا سی نبی نبیا په دغه انسان او دی انسان کې چې فرق پیدا نشو نبیا د نبی علیہ السلام انسانیت او د ابو جهل په انسانیت کې بیا فرق ختم شو حالانکه فرق پکې غټ فرق دی یو امام الانبیاء دی او یو امام الکفار دی ابو جهل د کافرانو سردار دی او نبی علیہ السلام د پیغمبرانو سردار دی فرق پکې غټ فرق شته نو مولانا نور رحمۃ اللہ علیہ فرمایي چې دی سړی وتی چې دادک تری بازار کې کم ګرځي دا ظاهر هوکار انسانان خوچ ددی معاملہ تو گوری ناغد انسانان ندی معاملہ بسیوی چی تا سر مخامق پخلی خبری کی مزیدار مزیدار خوچ کم سودا در باندی خرسی اگر کی بتا سر دوکا کی نو ضرر در کی او ضرر رسول در مسلمان کار ندی نبی علیہ السلام سو فرمائی المسلم من سلم المسلمون من لسانه وی مسلمان اگر چی بل مسلمان تا ضرر رسی چی دی بل مسلمان تا ضرر رسی نو داخو انسان نشو داخو مسلمان نشو پا کار در دادا چی انسانیت اشرف المخلوقات دی دا زناور کار دی نکی او زناور بل انسان تا ضرر رسی فیدی والا زناور ارتا لیکن چی دی ضرر رسی پا دی کدی دا زناور عمل گری شو من منگ مسلمان پا دین باندی سمر عمل کر من زمان دا مسلمان معاشرت سمر کمزوری من منگ مسلمان پا معاشرت کی سمر خفیو هر سړی په خپل ځای خپه دی هر سړی په کور خپه دی په محله کې خپه دی په کلي کې خپه دی په ضلع کې خپه دی په وطن کې خپه دی وطن ځکه ټول دنیا کې خپه دی ولې چې چا سره د تعلق ساتلو چا سره د معاشرت زندگی تیرولو چا سره د معاملې کولو چا سره د خبرو اترو طریقې کمزوري شوي
نن موږ مسلمانان پدی باندې پیګو چې جمعه ته جمله مانځل راشو لیکن پدی باندې نه پیګو چې د الله رب العالمین حکم ما تر جمعه ته بهر څه کوي نن زوی را پاسي لار سر جګړې کوي لار را پاسي زوی سر جګړې کوي اسلام دی پکور کې نه پیژنې اسلام د تدانخي چې تو زوی د کور نه وباسي اسلام د تدانخي چې تو پلار سر جګړې نه کوي دا د اسلام نه بولی تو مسلمان نه بولی چې دلته سر لگے اللہ ته لگے دغه اللہ تر تکور بارے کې سنوي اسلام ما ته دام وي چې گوانډي ته تکلیف نه رسې نن زمنګ مسلمان نه گوانډي په اور کې ولاړ پروا مومنی خلک د مسلمانې داوم کو خلک مسلمان الحمدلله اوس می جمع سره مونږ کو الکه جمع سره دې مونږ کو ته ګورې دې گوانډي سره څه کوم راوي حضرت حسن رضی الله عنه د دې یو يهودي گوانډي دی پلان دی چت کیو سی او دا یہودی بڑا چت کیو سی دا یہودی دا باتروم دا ابو چکم پیپو اغا سوری شو او دا باتروم چکم گندہ ابو گم براتو او دا حسن نزی اللہ پا کور کی راتو دا غگ نکو دا شپی نا وقت بیر گند آغشتو بار بیر غردو خود گواندی تے نوی چی سیب استا دا کور باتروم سوری دی او استا دا کور گند زما کور ترا پرو دی مگی نکو اخیر دا صدفار دا دی یہودی زنانا حسن رضی اللہ عنہ کور تر آگلا چھے وی قتل چھے دے کور کی خوڑے خراب بھی دی دادا سری وی قتل دا بیت الخلا دا باتروم چھے کم گن دی آدھا دی کور تر آجی اگر لارا زر زر پل خاون تیر دے اوی جسے بتا خو لخیال کو باتروم سوری دی کور کی دا نبی علیہ السلام چھے کم نوسی دی حسن رضی اللہ دا اگر کور تر گن زی زر زر لارا باترومی بن کو او دل ترال دنے مافیو بوشتا سیبر آتا با دی ویلو جواب با دی را لے گلو چی دی باتروم سوری دی او من کر گن رازی حالانکی جائز دو چی و تی ویلو حقی جوڑی دو اگا و تی ما دخبل نکو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نا اوری دلی دی چی گواندی تا با تکلیف نوارکی او کما تا تا ویلو چی دا بن کا نتا با تلی و بندو تا تا تکلیف ہو ما دا دی وجہ تا تا تکلیف در نکو و رسم را پوری برداشو اگا یہودی لانو حسلی اوکو او دا حضرت حسن نزی اللہ عنہ پلاس بان اسلام رو نن منگ مسلمان گواندی سر ادا سکو گواندی سر منگ سنگ سلو کو گواندی خلا پردیر خپل کور کی خپل سر سکو او باغی کے منگ بیاد آول رو چھ منگ کلک مسلمان آنو دیو وجینا نن پا دنیا کی مسلمان بدنام دی پا دنیا کی مسلمان سر سوک روزگار نکے وجہ صدا مسلمان بھئی دوکہ بدر کے ولی داستا معاملات نری تا تا معاملات شریعت اسلام نری خود ری مسلمان بھئی او خیانت بکے ولی مسلمان تا تا شریعت معاملات نری خود ری چی مسلمان سر یا بچا سر خیانت او دوکہ نور کی مسلمان بھئی پخپل کار روزگار کی با دروغ ہوئی ولی تا تی اسلام ندی خود لی چی چا سر معاملہ کی دروغ بنوی منگ پا دی بانی عمل نکو منگ دو کور کو دروغ وایو خیانت کو دبل مسلمان تاوان او دخپل گٹی کوشش کو عوامی تاستا بیان کو چی دا کار دا انسان ندی تا دا زناور دی انسان چاہتا ہوئی انسان اشرف المخلوقات تو نو اشرف المخلوقات دو کیتا ہوئی نن موږ مسلمانان ډیر کمزور یو حقیقت کې ډیر کمزور یو جماعت ته مونږ خیال ساتو ټیک ته عبادت هم کوو عقیده هم ټیک ساتو خو د دین دا نور شوبې معاملې چې چا سره کې د مسلمانې معاملې کوو چا سره جون تیرې معاشرت کې ناغم د مسلمانې تیرو او که اخلاق استعمالې اخلاقیات چې دا د دین پنځمه حصہ ده نو دام دې صحیح طریقې سره استعمالوا دا سی اخلاق میں استعمال ہوا چی استاد اخلاقونا یو مسلمان یا یو غیر دین سڑی متنفر شی تا دا سی اخلاق استعمال کا چی یو غیر دین سڑی استاد دین تراوڑ پا زید دی چی تا بیکار اخلاق استعمال کی چی دیندار سڑی اندر لکھا پشی دا سی مکہ وزمان نن موږ مسلمانان ډیر په دې سيزونه کمزور خصوصا په دې اخیرنه درو معاملات معاشرت اخلاقیات دا به موږ او تاسو په ځان کې راولو اخلاق پټی بل مسلمان سره چې معاملہ کم جه کې راځي د اسلام مطابق به معاملہ دا سه باندې کې چې د مجبوری دا او راځه سمې برابر کړ تدی تو پورا ته انساني که زناور زناور اقسام می بیان زناور دی ته وي درې قسمونو او کمزور قسم چې بل سړی ته نقصان نسی د خپل ګټ د پاره لکه مار لړم
دزان مار لالا مجوڑا وا چی دا خپل پیدی دا پار بل مسلمان تا تکلیف ورکی نن مکسر مسلمانا او خصوصا چکل وادر آشان دا وادر پا مقوبانی من سکو اللہ سکو چال کیو راضی کرنا آغا درزار کو چی خپل مستے کی طول محل رانا پا تکلیف کی ولاری دا کار دی انسان دی کد زناور دی او قصو ہوئی کرتا چا کار دی دا زناور کار دی منگے کو کنی کو انسان دا مسلمان نا دا انسان کار دانے چی بل چاہتا با تکلیف رسی او ننمون مسلمان سم رکر جو دی چی چا تواد خادی راشی آغا حال پا کیو کو چی بل مسلمان نا نمونز نشی کو کچا دا دوا راتا کی خیری راتا شورو کی دوا دو خوشحالی دا باندی اللہ را وستا گوانڈی تی تکلیف پر اسو دا گوانڈی بتا تا دوا کی دا غد طول روز مزدوری کردی دا او غوز دمکی خوب کن او تاو تا درزار شروع کو سدی خیال دی یا مثال تا دا شپی نکریز روڑ تاول تا دی نکریز و معلوماتو کچی دا پا دین کشتا منسو کیا کرنے دا منس بارا کی تپوس کے او دس بسم آتی کی پسنم آتی دا دی نکریز و تپوس کے جی اسلام کی داشتا خا چی دا نکریز دی زنانا تا سو کروڑی او دا ظلمی شا ظلمی کینی دی خز و منس کی دا تپوسو کا چی دا ظلمی دی خز و ناس کی منس کی ناس تا جائز لکی نا جائز دی تپوس نکی دکی چی استاجی را تبیاز پینی سپینی وی چی دا زنانا پا منس کی دی زوان ناس تا گناہ دا یو بے خوری یو بے موری ندانوری پردی ایسے تپوس نکو دا ولی معاشرت نری ولی دا منت اسلام نکی نو چی زمان سر گوان کی یو شیعہ اسی گی یا ہندو اسی گی نو سباب آغدا کر کی کنے بے خام خواب بے کنے چی تا مسلمان کے ساد مسلمانے ان آغا سے پیدا وانا قسطلا آغا بم داشی پی پکار دار چی تا داسی نکولی او بل مسلمان تیرے تکلیف نور رسولی نو سباب تا چا تویلی چی سیبا مسلمانان دی تکلیف دی بل مسلمان تا تکلیف رسول گناہ دا نو تا با ویلشو نیچی خپلے کے ناغا با تسنگ دیا منک اللہ پاک دے منگو تاستا پا حقیقی معنو کر اسلام کوہ نصیب کی اگر دا زان کوئی کی کر اسلام گھٹی گھٹی پینزہ شعبی دی اسی نا منگو آئیو کہ اسلام دا منزو دا قیدی نن دی نن دری شعبی نوری نو دری دیرے او دبکمی دری منگ پریقی دی او دبکو معاملات معاشرت اخلاقیات دا زمان انتہائی کمزور ہے خصوصا دا مسلمانانو کمزور دا کافران دا کمزور نہیں کافر سر سے گزارکے ہم مسلمانان پر خیال نہ ساتھو اللہ پاک دے منگ دور تا پا صحیح معنو کی پا دن باندے پا کامل طریقے سرا عمل او کوہرہ نصیب کی الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ وصحبہ اجمعین اللہ پاک سمجھ اوی سمورے در پا دے باندے منگ دور تا عمل لگ پا حقیقی معنو کی دے اسلام چکم مزداد تی اغا منگ تو نصیب کی اللہ پاک دے اسلام چکم اپوہ و تقاضی و ضروریات تی اللہ منگ دور تا اغا نصیب کی اللہ پاک سنگو چی منگ دے منزون و خیال ساتھ دا خپل و عقائد و خیال ساتھ اللہ پاک دا شان منگتا دے اسلام و دے نبی علیہ السلام دے سنت و مطابق دا نور احکامات چی معاشرت تی اخلاقیات تی معاملات تی باغی کم کوہ و عمل نصیب کی اللہ پاک ہم زمان دے شریعت مطابق کی منگتول تو بل مسلمان تا دا دوکی ورہ کولو بل مسلمان سا دا خیانت کولو بل مسلمان تر تکلیف ور کول نہ حفاظت نصیب کی پا تمام دنیا کی چی زمر مسلمانان دے اللہ حفاظت کی زمان دے دین و دے وطن حفاظت کی زمان دے دین آس ملگر سمر کری حاجات دخل دربار عالیہ نے پورے کی یہ وزنانہ دیر سخت حالت کی بیمار دا اسپتال کی دا تا سمان طول نے دعا درخواست کر دی اللہ چی سمر مسلمانان بیماران سرہ دے زنانہ طول تشفاء کامل عاجل ور کی بازی ملگری زمان نور محلو جماعتون چندی دا پارا تری دی اللہ پاکا دا دنیا و دا آخرت بدلی نصیب کی مسجد باندی کار روان دی دوکے چا اللہ پاکی پا خوشارے سر اختتام تا اور سی سمرا ملگر پاکی طرح سپوری چندی ور کلی دی خدمتون کلی دی دعا گانی ور تخوستی ری اللہ پاکا دنیا و دا آخرت خوشارے نصیب کی زمان دا جماعت پا خوشارے سر اختتام تا اور سی دا ہر شیطان دا شرع و سوسینا اللہ پاکی زمان دا طول حفاظتو کی وصل اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا رحم الرحیم